اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم امید لرم چې روغ جوړ بای د صحت په جامه بای نن به ان شاء الله مونږه ډیفرنشل ایکویشن لیکچر نمبر 3 homogeneous differential equation questions کو ګورو بچي differential homogeneous differential equation مونږ ولې questions پکې چې آیا separable شته او دا غي homogeneous differential equation جنرال فارم څنګه لري په differential homogeneous differential equation باندې مونږه په ستر قوانین سکو question سال کو نو ټول نو ولې خبر ده چې په کوم equation یا کوم problems چې کوم د separable باندې نه سال کېږي نو مونږ next چې کوم د سره سټیپی نو هغه زموږ سره سي homogeneous differential equation چې کوم example یا کوم problem زموږ په separable نه کېدل او هم په homogeneous باندې کو ټیک شو اوس په مونږ ټول نو اول ګورو چې په separable کې بسول په separable کې به y dy ولې اوس اب موږ جدا کول د چا نه جدا کول x dx نه جدا کول نو چې هغه طریقه نه کېدله y dy د x dx نه جدا کېدل نو موږ چرته مو کېږو موږ homogeneous differential equation ته مو کوو ټیک شو homogeneous differential equation general form څنګه dy by dx is equal to function of x and y ټیک شو خو په دې کې زموږ سره دا جنرال فارم شو او په دې کې زموږ سره یو terms and conditions دی terms and conditions څنګه چې right side ته چې کوم function دی function of x and y نو په دغه x سونه چې په دغه right side ته چې سونه function دی په x ته y دی z دی پلان ډینګانه هر سونه دی دا هغه به سونه terms چې کوم دا هغه ټول ډیګریز بسې سیم که رائټ سایډ ته سونه terms دا هغه ټول ډیګریز هم تسری سیم پکار دی که په هغه کې دا ډیګریز سیم نو زموږ سره homogeneous نه یا زموږ سره بیا نان homogeneous ته دي نو موږ نان homogeneous بیا مخکې اوس په سری موږ homogeneous ډیسکس کوو ټیک شو موږ لیکلی چې کوم function of x and y دی دا هر یو terms چې کوم دی هغه موږ سره په څه کې پکار دی په سیم ډیګریز کې پکار دی مخکې به چې کوم اگزامپل یو پای به تاسو ان شاء الله کلیر شي نو یو د homogeneous ته چې کول زموږ سره یو دا طریقه ده چې کله موږ ګورو چې آیا یو فنکشن چې کوم دی یا د یو اگزامپل موږ ته ګیون دی یو پرابلم موږ ته ګیون دی هغه homogeneous دی کنه دی نو موږ دا هغه رائټ سایډ ته وګورو په رائټ سایډ کې چې دا هغه سونه terms دی په x او په y کې په z کې نو هغه ټول ډیګریز کې هغه سره سیم ون نو هغه رائټ سایډ ته موږ وایو دا homogeneous دی کنه ور سره نو بیا نان homogeneous یو طریقه خو د چې کولو دا یو شو دویمه طریقه ده چې کوم رائټ سایډ ته کوم فنکشن دی فنکشن اف x and y موږ د x په ځای چې کوم دی لمډا x پټ کو د y په ځای لمډا y پټ کو افټر سمپلیفیکیشن کوم ته واپس ته اوریجنل فنکشن میلاو شو نو موږ وایو چې ها دا homogeneous دی او که میلاو نشو موږ ته اوریجنل فنکشن بیا کوم یو لمډا پکې بیا راغلی واپس سمپلیفیکیشن نه پس موږ وایو دا نان homogeneous اوس ما یو اگزامپل واغوستو چې dy by dx is equal to x square plus y square divided by x y x into y ټیک شو موږ ته په پیپر کې دا نه ګیون چې دا ایکویشن تاسو چې کوم دی یا دا اگزامپل چې کوم تاسو په سیپریبل وګورئ په homogeneous وګورئ موږ ته به دا نه ګیون موږ ته به جنرال بس دا یو کوېسچن سي ګیونی نو چې موږ دا کوېسچن ګیونه موږ سٹارټ چې کوم دی د سیپریبل نه غسته دی نو موږ چې کله د اگزامپل ته وګورو موږ به وګورو چې آیا دی په سیپریبل سال کې کنه سال کې چې موږ اسی ټرای وکړو چې x y دی خو راوړو dy او دی خو چې زموږ سره dx into x square plus y square د سیپریبل جنرال فارم څنګه زموږ سره y dy is equal to x dx دا شان نو چې موږ د ایکویشن ته وګورو نو په دې ایکویشن کې چې کوم د y سره په څه کې راغلی په پلس کې راغلی دی ټیک شو نو د سره د سره طریقه کېږي چې موږ دا اگزامپل چې کوم دی د په سیپریبل باندې سال کو نو موږ دلته پته ولګی چې دا اگزامپل نه y dy یو سیټ نه جدا کېږي او x dx بل سیټ نه جدا کېږي دا په سیپریبل نه کېږي نو موږ بچرته مو شو موږ homogeneous ته راشو چې کله homogeneous ته موږ راشو زموږ په ذهن کې دا خبره شو چې موږ دا کوېسچن سال کوو په homogeneous باندې نو homogeneous لپاره هم سری ته طریقه موږ وې چې الګ یو ایکویشن په homogeneous سال کوو چې آیا homogeneous هغه جنرال فارم ته جوړیږي نو بالکل د homogeneous جنرال فارم ته جوړ شو چې هغه هم زموږ سره dy by dx is equal to function of x and y دا چې دا سونه فنکشن دی زموږ سره سونه څه دی د x او د y فنکشن دی او لیفټ سایډ ته زموږ سره څه دی dy by dx دی خو په homogeneous کې بیا موږ دا هم ویلی ول چې موږ به دې چیک کوو چې په ډیګریز په طریقه باندې به چیک کوو ټیک شو چې homogeneous دی کنه جنرال فارم سره برابر شو موږ ډیګری په طریقه باندې څه کوو چیک کوو نو که موږ رائټ سایډ ته وګورو موږ چې موږ فنکشن اف x y چې کوم څه کوو او چیرو وګورئ زموږ سره دی خو ډیګری 2 ده دی خو هم ډیګری 2 ده او دلته هم ډیګری 1 ده او 1 او 1 + 1 څه زموږ سره 2 شنو دلته هم ډیګری 2 ده دلته هم ډیګری 2 ده او دلته هم ډیګری 2 ده د ډیګری په طریقه موږ ته پته ولګی چې او دا homogeneous differential equation دی ټیک شو دا په طریقه موږ سال کولی شو خالدین په علاوه موږ یو بل طریقه ویلی و چې کوم دا function of x and y دی دا به راوالو دا به داسې ولیکو چې function of lambda x into lambda y ټیک شو الیا پس به کار وکړو چې دلته x د x په ځای به څه پټ شي lambda x هول سکویر بشي دا بشي زموږ سره lambda y هول سکویر او لاندې بشي زموږ سره lambda x into lambda y ها داسې لیکلی شو چې lambda square x square plus lambda square y square divided by
lambda square into xy ٹھیک شو ها اوس په دې باندې موږ څه وکړو lambda square به کامن کو دا به شي بره x square plus y square او لاندې به lambda square کامن کو او به شي xy lambda square سره ختم شي سبب پاتې شي x square plus y square divided by xy واپس هغه زوړ equation تیرالو دا دې په شان دی کنه دی واپس آو نو چې کله موږ سمپلیفای کو لمډا غانې به ختم شي او واپس د خپل زوړ ایکویشن نشي فنکشن اف ایکس واي نو موږ وایو او دا سره هوموجینس ډیفرنشل ایکویشن دی دا د چیکینګ د بار سره دوه طریقې دي اوس بر دینه پس موږ څه کوو دا هوموجینس ډیفرنشل ایکویشن خو دې دا موږ ته پروف شولا اوس به دې سال کو څنګه اوس به دا اوس دې زموږ سره dy by dx is equal to x square plus y square divided by xy ٹھیک شو نو دا کوېسچن دی کوم دینه مخکې مونږ وکړو x y چې کوم دی y dy او x dx ته ونه جدا کیږي مطلب دا دی په سیپریبل باندې نه کیږي نو مونږ بچر تر شو هوموجینس تر شو هوموجینس ته جرا شو مونږ چیک کوم چې رائټ سایډ چې کوم دی ډیګری سیم دی کنه دی نو دلته هم ډیګری 2 دا دلته هم ډیګری 2 دا او دا x to power 1 او y to power 1 ور وجه مې سبا راشي ډیګری 2 دلته هم 2 دلته هم 2 دلته هم 2 او ټول ډیګریز چې کوم دی هغه سیم دی په هوموجینس باندې کیږي اوس په هوموجینس باندې کیږي ټول نو ون سټیپ پسې چې کله په هوموجینس باندې کوېسچن سال کو موږ دې کارو کو چې په دې کې کوم ټرمز y دی او برابر ور دسه د v into x ٹھیک شو او دغه y ته with respect to x derivative والو او right side ته هم derivative with respect to x والو دا به زموږ سره dy by dx او د دې وسه پروډکټ رول استعمال شي v into derivative d by dx into x plus x into dv by dx ٹھیک شو نو dy by dx زموږ سره برابر شي v plus x into dv by dx دا dy by dx په دې زموږ سره v plus x into dv by dx راځي ها اوس دا ایکویشن دوباره مال ته لیکو dy by dx is equal to x square plus y square divided by xy dy by dx په دې باندې موږ دا ویډیو لیکلا ٹھیک ده او x square دا y په دې موږ څه پټ کړه vx پټ کړه دا شو vx whole square شو x په خپل شو دا y په دې واپس vx شو ها اوس زموږ سره دا x dv by dx په خپل شو او دا y په دې موږ د خاراوړو اندازه شو ماینس ترالو نو x dv by dx په خپل شو دلته زموږ سره x square څه دی کامن دی او لاندې x square څه دی کامن دی x square به x square سره ختم شي سو پاتې شي 1 plus v square divided by v minus v ٹھیک شو نو دا بیا زموږ سره پاتې شو x dv by dx 1 plus v square divided by v minus v ٹھیک شو چې کله LCM مو کوم زموږ سره پاتې شي 1 plus v square minus v square divided by v نو شو زموږ سره x dv by dx زموږ سره برابر شي د 1 over v ٹھیک شو اوس موږ رسل کولای شو چې دا کراس ملټیپلیکیشن شي زموږ سره v dy برابر شي د dx divided by x نو کوم وګورئ دا سیپریبل ډیفرنشل ایکویشن څه شو جوړ شو سیپریبل ډیفرنشل ایکویشن جوړ شو هوموجینس ډیفرنشل ایکویشن څه کوم دی موږ سال کو اخر کار دا غوښ جوړ شو سیپریبل ډیفرنشل ایکویشن جوړ شو څنګه جوړ شو موږ ویلو دا غوښتل پام څنګه دی y dy is equal to x dx دا هم سره هغه په شان دی ٹھیک شو نو چې کله موږ هوموجینس کوی دا طریقه چې موږ هوموجینس سالب کو اخر کې بعد ته سیپریبل راشي سیپریبل رو چې ته اپلای کړو چې زموږ سره سال شي د پسند سال کیږي دا وسوال موږ چې موږ وایي سیپریبل دی دا بدوان سره د انټیګریشن واغسته شي انټیګریشن اف v dv بسنګ سره برابر شي v square divided by 2 ا دغه انټیګریشن اف 1 over x into dx برابر شي log of x plus 1 cos 9 اس के साथ और बता 2 देखो मल्टीप्लाई شي نو v square is equal to 2 log of x plus 2c 2c په دې موږ سره یو کانسټنټ ولګو c1 او v square is equal to 2 log of x اوس په دې کې صرف زموږ سره لاست سټیپ پات دی لاست سټیپ اوس څنګه لاست سټیپ اوس داسې چې زموږ سره پاتې شو v square is equal to 2 log of x plus constant ٹھیک شو اوس موږ ته پته ده v په دې موږ سره د y is equal to vx ته موږ رسې لیکلی چې y is equal to vx د v په دې بس راشي y over x راشي دا به شي y over x whole square دا equation او 2 log of x plus c1 ٹھیک شو هانو y square شو ټیک ده او دا x square divided by x square is equal to 2 log of x plus c1 بس دا دې څه شو سولوشن شو کدی نه فرض تاسو په مخ کې سال کوی صرف y square چې کوم دی اپاتې کوي دا بس چې زموږ سره یو مخ کې لاړ شي دی بس 2x square log of x square plus c1 into x square صحیح شو دا شو ریکوایرډ جنرال سولوشن شو دا درې کوېسچن چې دا تاسو هوم ورک کوېسچن دی دا باندې کوېسچن په ډېر آسان دی dy by dx is equal to x cube plus y cube divided by x square into y plus x into y square تاسو ته پته چې دی کې x او y چې کوم دی هغه نه جدا کیږي ټیک شو ولې چې x او y ته نه پلس راغلی نو سره جدا کیږي نه ټیک نو چې تاسو هوموجینس تر چې دلته وګورئ f of function of x او تم ډیګری 3 دلته هم ډیګری 3 دلته 2 into ډیګری 1 3 شولا او دلته 1 into ډیګری 2 دا شولا 3 شولا ټیک شو
خانو دا already homogeneous باندې کیږي. اوس دا question دی چې y into dy plus x into dx is equal to x square plus y square into dx. دا question باندې ته لګه سان کو تاسو به نور په خپل فردر بس په خپل کې ما د صرف چا جنرال فارم جوړ کو دا y dy چې کوم دا په خپل څه پاتې شو او دا x dx چې کوم دی د خورل دا شو minus x dx. بیا چې کوم دی موږ دوه څه چې کوم دی په dx باندې ډیوایډ کړ چې په dx باندې ډیوایډ کړو dx ته dx سره کینسل شو او دا dx ته dx سره کینسل شو دا زموږ سره پاتې شو y dy into dx پاتې شو او دا زموږ سره پاتې شو x square plus y square minus x پاتې شو. اوس دلته صرف او صرف زموږ سره اضافي دا y پاتې شو. دا دوه څه چې کوم دی بیا دوباره په y باندې ډیوایډ شي دلته چې کوم دی په y ډیوایډ شي دا y سره کینسل شي او دا ټوټل ټرم چې کوم په y باندې سکو ډیوایډ کړو dy by dx هم سره پاتې شو څنګه x square plus y square whole under the root minus x divided by 1. اوس بر دې homogeneous څنګه چیک کو homogeneous دې کنده ته وګوره 2 the under the root ټیکنو 2 into multiply 1 ورته وسه شي بیا ته ونه دلته ډیګری سره راځي 1 راځي او دلته هم 1 راځي دلته هم 1 دا او دلته هم دا homogeneous دی ان مخکې تاسو په خپل باندې وکړئ. اوس دې کوېشن ته وګورئ 3x square plus 9x square plus 5y square into dx minus 6x square plus 4xy into dy is equal to 0. دا سیټ چې کومه په خپل ځای شو دا چې کومه سیټ ته وړو د سره سره لو پلس شو دی بیا چې کوم دی دا dy په خپل ځای دا dx په څه وړو ډیویژن تر الو او دا 3x square plus 9xy plus 5y square په خپل ځای شو او دا سره دی خورالو ډیویژن تاسو وګورئ dy by dx هم سره برابر شو فنکشن اف x into y اوس په فردر اس په خپل باندې وکړئ. ډیر مهرباني.